السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ درنو دوستانو لی ویني ویډیو سره در ټیکنیکل افغان چینل لري حاضر سی یو ګرانو دوستانو نن ویډیو کې د هواري کې تاسو معلومات ورکو چې څنګه تاسو کولای شئ د خپل د فیسبوک ایډی نیم بدل کی درنو دوستانو ویډیو نه ورته د لپاره تاسو راځي خپل فیسبوک ورختار خپل فیسبوک هر کله چې تاسو خپل فیسبوک را خلاص کړئ نو نو دوستانو دلته به تاسو راځي په دغه درې سر په سر ټیک کوم آپشن چې دی پر دې باندې تاسو کلیک وکړئ هر کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ دلته به لاندې تاسو راځي سیټینګ اینڈ پرایویسی پر دې باندې کلیک وکړئ هر کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ دلته به دوستانو راځي پر سیټینګ باندې کلیک وکړئ نو ګرانو دوستانو کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ تاسو به داسې یو سفر خلاص شي نو تاسو به دلته د دې لپاره چې پرسونل انفارمیشن پر دې باندې به کلیک وکړئ کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته نفتاج دی نیم په دا نیم باندې کلیک وکړئ نو کله چې تاسو د خپل فیسبوک ایډی نیم چینجوئ هغه مخکې له شپېتو ورځو څخه نه چینجنیواري کله چې تاسو بدل کړی وي بیا تر هغه وخته پورې چې دغه شپېته ورځې نه وي پر چیرې شوي تر هغو نه چینج دلته نفتاج اف یو چینج یور نیم آن فیسبوک یو کان ناټ چینج اټس اګین فور شپېته ډیز دا جوړته نشته دوستانو نو تاسو بل شپېته ورځ کوم چې تاسو یو چینج کړی هغه به هغه وخت پر چیرې نو بیا به تاسو خپل نیم ورته بدلوي نو تاسو به راشي بار بدلته پر چینج باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو داسې را خلاص دوستانو نو ګران دوستانو هر کله چې تاسو تاسو سفر خلاص وسوله دلته به تاسو راځي دا پر نیم نشته دا باندې کلیک وکړئ او هغه به حذف کړئ یعنی هغه پاک دلته به تاسو یو خپل نیم ورته ولیکئ چې کوم نیم تاسو ورکوئ نو دوستانو زه دلته ورته لیکم ټیکنیکل دوستانو دلته ما ټیکنیکل ورته ولیکله او دلته دا ټیکنیکل خو په پای کې یو ال غواړي ما دوه ال په دې خاطر وکړم چې دا نیم نه قبلوي نو دلته به زه افغان ورته ولیکم بازه دوستانو ا ته ولیکم دا دی دوستانو ټیکنیکل افغان او ته ولیکم نو ګران دوستانو کله چې تاسو دلته ټیکنیکل افغان نوشته کړئ نو دلته به تاسو راسي پر دې باندې کلیک وکړئ پر دا باندې کلیک وکړئ دا ریویو چینج پر دې باندې کلیک وکړئ کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ تاسو به داسې راسي دای دوستانو تاسو ته نوشته چې ټیکنیکل افغان تا به تاسو پر دا کې دا سرچ په افغان ټیکنیکل دا کوي نو پر دې باندې کلیک وکړئ یا سم چې څنګه تاسو لیکلی هغه څه غواړئ نو پر دې باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو راسي خپل یو پاسورډ ورکړئ نو درنو دوستانو تاسو بدل ته خپل پاسورډ ورکړئ هر کله چې تاسو دلته خپل پاسورډ ورکړئ نو تاسو ته به دا چینج دوستانو بدل ته خپل پاسورډ ورکړم ویډیو سټاپ کوم نو دا دې ګرانو دوستانو دلته موږ دا پیسټ قبول شو کوم نیم چې هغه به وس موږ ته چینج دوستانو اوس به دا موږ پرېښ کوي واري ته واري بس موږ ته چینج